Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum students. Today, inshallah, we will talk about the topic natural resources. The natural resources among environmental resources. Natural resources or environmental resources are the same as the people who are the او دا مختلف شی نه دی بهرال دا یو جاندار خصوصی انسان خبر مونکو د د چوندی پات کیدو لپاره دا ریسورس لازمی دی بدل کی تاسو نیچرل ریسورس ډیفینیشن درغور دوز ثینګز ویچ ار نیډیډ فار د سروایول اف لایف هر هغه شی چې هغه د یو جاندار کی چې کم زندگی د کم ژوند د هغه چوندی پات کیدو لپاره هغه ریسورس پرز لازمی دی اوس اوس یو خبر دا ووري بازی داسې ریسورسز دي چې هغه بالکل د جاندار د ژوندۍ پاتې کېدو لپاره فرض دي کلیر لکه دا هوا په هوا کې اکسیجن دی یا ډیفرنټ یوزونه هغه د جاندار لپاره انتهایی لازمي دي خوراک شوي اوبه شوي یا سوال کې مطلب ډیفرنټ مینرلز او دغه بوټي په دې کې وراړې او خپل خوراک دایره بوټي نو بازی لازمي فرض دي خو بازی داسې ریسورسز دي هغه که خیر وسوي که پرس کې هغه ریسورسز ته میلاو شو سو اټس اوکي اوکي میلاو نشو نو مطلب دا غنه به څوک مري نه ډیفرنټ شته اوس په مثالونو یا مخکې وایو خو مطلب ستاسو ژوند ولې په مشکل دی چې ګوره ریسورسز دلته موږ یو خاص قسم کلاسیفیکیشن کوو داسې ریسورسز چې هغه د ژوند د زندګۍ لپاره انتهایی فرض دي کوو ژوند به تیر شي که نه نو ژوند به نه تیریږي او بعضې داسې ریسورسز دي کوو نو مطلب ژوند به ښه تیر شي او که نه نو څوک دې مري نه جاندار دي مړ کېدی نه شي اوس به موږ د نیچرل ریسورسز وایو ټایپس ډیفرنټ ټایپس دي ٹیپس زموږ سره په دوه قسمه باندې یو دی رینیوبل ریسورسز بل زموږ سره دی نان رینیوبل ریسورسز دی رینیوبل ریسورسز د نن نه پته لګي او ری دوباره نیوبل مطلب د سیر ریسورسز هغه د استعمال کې د استعمال نه بعد هغه تو پس استعمال راولې شي دیس از کال رینیوبل ریسورسز ډیفینیشن تر وګورئ دوز ریسورسز ویچ ار رینیوډ افټر اټس یوز اینڈ نیور ڈیپلیٹڈ هغه ریسورسز چې هغه د استعمال نه بعد هغه دوباره رینیو کی دوباره مطلب ته استعمالول شي او مطلب هغه چرته ختمې دي نشي د دې مثالونو زموږ ډېر شي او دلته پکې ما اصول کړی دي لکه زموږ سره واټر اوبه هوا سولر انرژي پلانټس انیمالز کله دلته موږ واټر ته وګورو واټر ګوره زیاتره اوبه زموږ سره په سمندر کې پرتې دي هغه اوبه قابل استعمال نه دي باقي لږ ډېر اوبه دي هغه چې کومه فریش واټر دي هغه فریش واټر موږ ته مطلب نور پاغي ولګي هغه ګرمي کې او بیا په واره لاړ شي غیر ورځې جوړ شي بیا راځي مطلب دې ته واټر سایکل موږ وایو نو به موږ ته واپس مطلب رینیول ریسورس دی بل ایر کور کې تاسو ایر باره کې سوچو کې نو ایر هوا موږ ته ډیفرنٹ ګیسونه دی پکې د په دې هوا کې چې کوم ډیفرنٹ ګیسونه هغه ګیسونه کا پرس کې جاندار استعمال کی نو دغه ګیس واپس مطلب دغه ته د انوایرمنٹ ته راځي لکه مثلا دی خو ګوري لکه سپوز دا زموږ سره یو انسان دی نو دی انسان ته د انوایرمنټ څخه راغی اکسیجن کلیر نو دی انسان د اکسیجن په بدل کې انوایرمنټ څخه ورکو CO2 دا CO2 چرته لړ بوټو ته لړ غنه بوټو استعمال کو نو بیا بوټي یو عمل کې فوټوسنتیز وي کاربن ډای اکسایډ سره په سوت ملاوي شي وبو په سره ملاوي شي او بیا د سن لایټ او بیا ګلوبل وغیرہ نو دلته کې په خوراک تیار شي او د خوراک سره سره د اکسیجن بیا تیار شو کلیر موږ ته د ځناور یا انسانانو اکسیجن استعمال کو اکسیجن په بدله کې د انسان دی اټماسفیر ته واپس کاربن ډای اکسایډ ورکړي دا کاربن ډای اکسایډ بوټو راخو نو بوټي د کاربن ډای اکسایډ او د دیو په موجودې کې خوراک تیر او اکسیجن تیاری نو دا اکسیجن مطلب ته د واپس د اټماسفیر ته راځي نو د نایټروجن دی یا د کم نور ګیسونه چې دی هغه ټول په دې طریقه باندې مطلب رینیو کیږي واپس د استعمال قابل کیږي د دې نه دا سولر انرژي ګوره سولر انرژي لکه سولر انرژي موږ څه ته وایو لکه دا زموږ نور دی او په دې نور کې چې کومه داسې انرژي د عادي دنیا ته راځي کنه مطلب بوټي استعمالوي او دلته کې دا خوراک او دا اکسیجن وغیرہ دي نور د دې رڼا په موجودګۍ کې جوړیږي کلیر نو دلته کې مطلب چې دا انرژي د استعمال شو دا داسې نه چې دا انرژي واپس دلته لاړه او بیا به استعمالوي دا داسې نه لکه دا مطلب ریسایکل کیږي نه د نور انرژي خو واپس د څنګه موږ استعمال مطلب د رینیوبل سره مطلب رینیوبل مطلب دلته دا جوړیږي چې دا نور دی په دې نور کې بے شمار انرژي ده دغه د هایدروجن د باقی به کې بار بار کی او دغه انرژي جوړیږي نو د نور انرژي ختمېدو ولا نه ده د قیامت پورې ان شاء الله
نو دغه انرژي به راځي او ته به بار بار استعمالوي، مطلب دا نه ختمیږي. کلیئر ده؟ د سول انرژي خو دغه خبره شوه. د دې نه علاوه پلانټس بوټي زموږ سره مطلب رینیوبل ریسورسز کې راځي. پلانټس سره سره انیملز هم دي، ځناور. نو دا پلانټس او انیمل خو یو خپل بچی پیدا کوي، مطلب یو خپل یو سایکل مطلب کمپلیټ کړو. که دا ځناور یا دا بوټی مړ شي، یو خپل بچی پیدا کړلی که نه، مطلب یو وجه دا ده. او بله وجه څنګه ده د رینیوبل، لکه دا پلانټس یا دا ځناور دوی مړه دي، دوی مړه شو دوی کې یو ډیکمپوزیشن عمل کیږي، بکټیریا پنجای دیو ختمی، د دې کې کوم زوري زوري سپک استعمال شي دي اته راوځي. او هغه چېرته بل بوټی راکاږي، بل بوټی ته مې لږه بل بوټی نه بیا بل ځناور ته لاړ شي، نو په دې طریقه باندې همدا کیږي. دا خو شو زموږ سره رینیوبل ریسورسز، هغه ریسورسز چې هغه استعمال کړي، د استعمال نه مطلب بعد هغه ته دوباره آسان استعمالولی شي، دې ته مونږ رینیوبل ریسورسز وایو. د هغې مثالونه مونږ تاسو ته ویل، واټر، ایر، سولر انرژي، پلانټس، انیملز، اټسټرا، نور هم شته دی. دا د رینیوبل ریسورس نه بل زموږ سره دی نان رینیوبل ریسورسز. دلته کې د دې د نوم نه پته لګي، د نان رینیوبل ریسورسز. د نان رینیوبل ریسورسز مطلب دا دی چې دا به داسې ریسورسز دي چې دا مطلب واپس ته نه شي استعمالولی. د دې خبرې مطلب دا نه دی چې لکه پرس کا دا استعمال شو دا ختم شو. ګوره، دا یوه خبره یاد ساتئ، دا څومره میټر چې په دې دنیا کې دی زموږ په دې ارت کې، بس دا دی. خو دا به مطلب د یو شکل نه بل شکل ته وړي، د بل شکل نه بل شکل ته وړي، په دې طریقه باندې انټر کنورټیبل دی دا. خو دلته کې د دې خبرې مطلب څه شی شو چې نان رینیوبل ریسورس دی؟ مطلب دا نه دی چې دا استعمال شو دا ختم شو، دا ختمیږي نه، ٹھیک ده؟ خو دا ته په خپل ژوند کې دوباره نشي استعمالولی. نان رینیوبل ریسورس هغه ریسورس دي چې دا ته په خپل ژوند کې یا تا پسې روان بل نسل یا بل نسل یا بل نسل دا دغه دا نشي لیدلی. لکه تا اوس په دې خپل ژوند کې په دې ریسورسز کې څه شی استعمال کړو، ختم شو، ٹھیک ده؟ نو دا مطلب ته دوباره قطعی نه شي استعمالولی، یا ستا بچی، یا ستا نوسی، داسې نیکسټ جنریشن، دا دې نه شي استعمالولی. هغه چې کوم مثالونه بس وخت تر زه پوهیږم، دوز ریسورسز ویچ کین ناٹ بی رینیوڈ آفٹر اٹس یوز، هغه ریسورس چې هغه استعمال نه بعد واپس نه رینیو کیږي. نه رینیو کیږي مطلب دا نه دی چې هغه چت نه واپس کیږي، هغه واپس کیږي خامخا، په هغه کې بیا په زرونو کلونه لګي. ګوره، دلته موږ مثال ورکړل دی د فوزل فیولز. د فوزل فیولز مطلب دا دی لکه پرس کې زموږ سره چې کومه کوئله ده، او د کوئلې نه علاوه زموږ سره چې کوم نیچرل ګیس دی، او د نیچرل ګیس سره سره زموږ پیټرول یا ډیزل، دا ټول شیونه موږ استعمال وکړو کنه. نو دلته کې چې دا موږ کوم استعمال کړو، دی یوز شو، دیو استعمال شو، دا پیټرول یا دا ډیزل یا دا نیچرل ګیس یا دا کوئله ته دوباره پور نه شي جوړولی. دا غي وجه دا چې کومه دا پیټرول یا دا نیچرل ګیس یا څومره سره فوزل فیول زموږ سره جوړ دي، موږ ته میلاوېږي. نو تاسو پته ده دا زموږ سره په زرونو کاله پخوانه، ټیک ده؟ دلته کې دا ځناور او بوټي مړه وو او په دې ځمکه کې ښخ شوي دي، کلیئر؟ چې دا ښخ شوي دي، دلته کې زموږ سره په دې ځمکه کې ډیفرنټ کیمیکل او فزیکل چینج په دې ځمکه کې په دې بوټو په دې ځناور باندې راغلی. دا بوټي د ځناور سره بدل شو دا پیټرولیم ته، دا پیټرولیم بیا دې بار ته راوباسي، مطلب دې پیټرولیم بیا پیټرول جوړوي، ډیزل ته جوړوي، خارو تیل ته جوړوي، او ډیفرنټ شیان دې جوړوي. دغسې کوئله او نیچرل ګیس وغیرہ هم په دې طریقه باندې د دې نه دا ریسورسز د دې فوزل فیوز نه دا موږ تازه نیږي. نو ما دا خبره کوله چې پرس که ته اوس دلته کوئله استعمال کړي، نو دا نه نه یو کال دوه کاله بعد ورته کوئله دغه کوئله چې کوم استعمال شوه ده دا به دوباره ته کوئله کې نه، یا داسې ډیزل، یا داسې پیټرول، یا داسې نیچرل ګیس چې موږ سب کورنو کې په سلنډرو کې ګیس دی، دا ته دوباره په خپل جوړ کې کم از کم نه شي استعمالولی، بلکې را روانې څو نسلونو پورې دا نه شي استعمالولی. هغې وجه دا ده چې دې کې ډېر زیات ټایم لګي، په کلونو مطلب په زرونو کلونو پتی کې لګي. نو دا وجه شوه. ښه، زموږ سره مثالونه هم تاسو ویل فوزل فیولز. د دې نه علاوه بل زموږ سره سم میټلز لکه ګولډ، سلور، آیرن یا کاپر وغیرہ، دا چې کم زموږ سره میټلز دي، دا میټل هم که پرس کې یو پیر استعمال شو ختم شو، نو دا ته دوباره د دې ګولډ نه واپس ګولډ نه شي جوړولی. سلور، آیرن، کاپر، دغې وجه دا ده چې کله سونا یا سلور یا آیرن یا کاپر جوړیږي، داسې په سوان نه جوړیږي، په دې کې هم زموږ سره دا متر ځمکې نه میلاوي. نو مطلب په دې کې هم په دې ځمکې کې دنده مختلف پراسس کیږي، مختلف پراسس، دا مختلف پراسس نه مطلب دا شی تیر شي او سونا جوړ شي یا سلور جوړ شي یا آیرن جوړ شي کاپر جوړ شي، مختلف پراسس دا نه چې د وخت نه مطلب زموږ سره آیرن یا سلور یا ګولډ پروت دی، نه ده. دې کې مختلف ځمکې کې چینجز راځي، نو سونا جوړیږي، سلور جوړیږي، کاپر وغیرہ دا جوړیږي. هو اوس په موږ خبره کوو کازز آف ډپلیشن آف ریسورسز. ډپلیشن اصل کې موږ کمی ته وایو، دا
دا کم ریسورسز چې زموږ سره دي دلته کې دا نان رینیوبل دي او که رینیوبل دي دا به ورو ورو اوس کمیږي د دې په دغه کې تعداد کې یا په مقدار کې به ورو ورو کمی راځي دا کمی بولې راځي د دې ډېرې زیاتې وجې دي دغه مالیکلې ته یو څه وجې دي هغه کې زموږ سره یوه خبره ده اوور پاپولیشن د انسان خبره کوي یا د نور جاندار مطلب هغه ډېر زیات دي هغه جاندار ډېر زیات دي او هغه جاندار ډېر دي نو دا ریسورسز بار بار هغوی استعمالوي نو ریسورسز به کمیږي یوه خبره دا ده لکه زه تاسو ته خبره کوم لکه فرض کړه دا یو کور دی په دې کور کې زموږ سره درې کسان دي او بل دا کور دی په دې کور کې مطلب پندرہ کسان دي نو تاسو ما ته وایئ چې دوی به زیاتې اوبه استعمالوي که دوی به زیات استعمالوي دوی به استعمالوي که نه دوی به زیاته روټه استعمالوي که دوی چې پاپولیشن څومره سیوا کېده نو ریسورسز به زیات استعمالوي بیا دی اوور کنزمپشن کنزمپشن اصل کې استعمال ته وایي لکه فرض کا بس یو پاپولیشن دی پاپولیشن اگر چې لږ دی خو هغه کم ریسورس لري هغه ډېر زیات بار بار هغوی استعمالوي استعمال یې ډېر زیات کېده هغه څیز لکه زه به اوس دا خبره کوم لکه فرض کا دا یو کور دی په دې کور کې مطلب د ایټر یا د لکه داسې عامه گزاره کې لکه ځان د ګرمولو لپاره ایټر یا داسې د ګرمایش لپاره څه شی نه پکار او ته سار نه ولېږه ماښام بند کې مطلب بر نقه استعمال اور یوز شوه دي کوئلې یا د دې نیچرل ګیس یا د دې بجلی وغیره دیس از اور یوز بهر دغه یوه خبره ده زیات استعمال بل دی ډیفارسټیشن ډیفارسټیشن موږ د ځنګل کټ کولو ته وایو چې اوس بار بار د انسان آبادی سی واقعي چې انسان آبادی سی واقعي نو دغلا په دې ځمکه باندې سکول کالج روډس نیرونه هر شی په کار دي چې هغه جوړ شي دغه په کوم ځای باندې جوړوي دا په دې ځمکه باندې جوړوي ځمکه نه په دغه ځنګلات پاره کیږي تاسو پته ده په دې ځنګلات کې خو یو بوټي بوټي زموږ سره مطلب زموږ سره یو ریسورس دی که نه د ژوند تېرو لپاره هغه بوټي ختم شو او بل په دې بوټو کې مختلف نور مختلف سپیشیز ځناور په شکل کې واړه واړه ځناور هغه ځناور هم د دې ځینې ختم شو ډیفارسټیشن چې وشو بوټي په خپله ختم او دغه کې د دې ځناورو هیبیټیټس کورونو هغه اوس هم ختم شو بل دی ماینینګ آف آیل اینڈ منرلز ګوره دلته کې زموږ سره تاسو ته مخکې ویل لکه فرض کړه زموږ ځمکه د دې ځمکې کې لاندې زموږ سره تیل او نیچرل ګیس او منرلز منرلز وغیرہ په دې ځمکه کې کی کنه نو په دې په دې سیده ښکته د ساينټیست ورته کسان زی او دا بار تر اوباسي نو دا بار تر اوباسي لږ لږ به دا کمیږي د دې ډیپلیشن کې کمیږي دا خبره ده خدای دې نه علاوه به زموږ سره انډستریل ډیولپمنټ مطلب کارخانې په لګي کارخانې ګوره بازي شینو موږ ته کارخانو نه ملوي هغه کارخانه کې چې جوړېږي څومره پاپولیشن سیوا کې د هغه شي ډیمانډ سیوا کې چې ډیمانډ سیوا کې د هغې هغې لپاره بیا خلک مطلب دا کارخانې لګي فیکټریانې به لګي دا کارخانې د فیکټریانې کم ځای لګي په ځمکه باندې لګي چې په ځمکه باندې به لګي د دې لپاره به ځنګل کټېږي او دغه ځنګل زموږ سره یو ریسورس هغه کټ کېږي دا خبره ده بل د ایروژن بلکې سال ایروژن ګوره زموږ سره چې کله سیلاب راشي یا سره شي زموږ سره ځمکه داسې ویسي خار وړي که نه نو په دې کې مطلب مختلف شیونه بوټي یا فصل یا ډېر څه شیونه د دې سال ایروژن څخه ختم شي او بل زموږ سره پالوشن پالوشن اوس زموږ سره ډیفرنټ کېدای شي ایر پالوشن کېدای شي که ایر پالوشن سیوا کېده نو هم مسله ده او که واټر پالوشن کېده هم مسله ده سوایل پالوشن خاوره په دې کې هم پالوشن کېږي دا ډیفرنټ وجې دي زموږ سره د ریسورسز د کمیدو نو دا شو زموږ سره د نیټ ټاپک د نیشنل ریسورس په اړه کې دا غي دا دوه ټاپس موږ ویل او بیا موږ په ډیپلیشن وجې ویل چې ولې دا ریسورس کمی نو زه امید کوم تاسو به دې ټاپک پوه شئ بیا به خیر په بل ټاپک ملاقات کوم تھینک یو الله حافظ